راشد خان د نړۍ تر ټولو غوره لوبغاړی دی. حشمت الله شهیدی د افغانستان لوبډلمشر د لومړي آل راونډر ستاینه وکړه. د شاډوال درنو سارونکو ښه راغلاست. افغان لوبډلمشر حشمت الله شهیدی 2023 کال نړیوال جام سیالیو په درېمه لوبه کې د سردنکا لوبډلې ته د 2 وکټو په توپیر ماته ورکړه او د توپهونکو او توپچونکو په مرسته یې د لوبډلې په بریا کې پوره ونډه واخیسته. شاهدی د کرکټ ملي لوبډلې پخوانی آل راونډر راشد خان نه ځانګړې مننه وکړه او همدارنګه ویې ویل راشد خان د نړۍ تر ټولو غوره لوبغاړی دی، هغه ټیم ته ډېره انرژي ورکوي او فضا مثبته ساتي. راشد د نړۍ په کچه یو پیاوړی لوبغاړی دی او موږ خوشحاله یو چې په لوبډله کې له ځان سره لرو. راشد خپله سلمه یو ورځنۍ لوبه پرته له دې چې د ټپي کېدو یا نورو ستونزو له امله کومه سیالۍ له لاسه ورکړي ترسره کړه. هغه د ټیم په بریا کې منظمه مرسته کوونکی دی. افغانستان په دې سیالیو کې انګلستان او پاکستان ته هم ماتې ورکړې ده. همدارنګه حشمت الله شهیدی له هندي مینوالو هم مننه کړې. حشمت الله شهیدی وایي له هندي مینوالو مننه چې په هره لوبه کې زموږ ملاتړ کړی دی. د افغانستان لوبډلمشر حشمت الله شهیدی 2023 کال نړیوال جام کې د هند د لوبډلې د ملاتړ کوونکو مننه کړې چې د افغانستان لوبډلې تشویق کړه. نوموړي دغه څرګندونې وروسته له هغې وکړې چې افغانستان سرلنکا ته په 2 وکټو ماتې ورکړه او په دې سیالیو کې خپله درېمه بریا هم ثبت کړه. حشمت وایي زه غواړم د هندي مینوالو د ملاتړ لپاره مننه وکړم. دوی د نړیوال جام په اوږدو کې زموږ ملاتړ کړی دی او زه د دوی له مینې مننه کوم. حشمت الله شهیدی د 222 منډو په ستر هدف کې د مخکښې لوبډلې مشري وکړه. هغه 50 منډې جوړې کړې او د عظمت الله عمرزي 3 اویا ناسوزلو سره یې تر 100 منډو ډېره ملګرتیا وکړه. رحمت شاه 28 منډې وکړې چې د لوبې په بریا کې مرسته وکړه. دغه راز فضل حق فاروقي د 4 وکټو په اخیستو د لوبې غوره لوبغاړی ونومول شو. افغانستان اوس په نړیوال جام کې له خپلو 6 لوبو 3 ګټلي چې له انګلستان، پاکستان او سرلنکا یې ګټلي او له هند، بنګلادیش، نیوزیلینډ یې لوبې بایللې دي. افغانستان خپله راتلونکې لوبه له هالینډ سره ترسره کوي چې د راتلونکې جمعې ورځ د غرمې 1 بجه به ترسره شي.